د طالبانو د اوبو او انرژي وزارت نن او سبا دوشنبه د افغانستان په ځینو سندي حوزو کې د اوبو د سطح لوړېدو د سیلابونو د راوتو اټکل کړی دی. د وزارت پرون د هوا پیژندنې ادارو د اټکل له مخې ویلي، د ناڅاپي اورښتونو او سیلابونو راوتو ډېر اټکل د هریرود او هلمند په سندي حوزو کې شوی دی. د اوبو او انرژۍ وزارت وایي د فراه، خاشرود، هلمند، ارغنداب، ترنک او غزني په سیندونو کې هم د اوبو د سطحې لوړېدو اټکل شته. وزارت د دې سیندونو په څنډو کې لاستوګنو خلکو غوښتنه کړې چې مخکې له مخکې خبر وي او د خوندیتوب اصولو ته پام وکړي. په اروپا کې د افغانستان د حقوقو پوهانو سراسري ټولنې یوه بیا په افغانستان کې د اساسي قانون د انفاظ غوښتنه وکړه. د دې ټولنې مشر امید عبدالواحد سادات پرون له ازادي راډیو سره په خبرو کې دا موضوع یاده کړه. د عدم مشروعیت بحران د ختمولو دپاره په افغانستان کې د اساسي قانون نافذ کول اساسي شرط او یوازنی لاره ده. طالبانو شاوخوا 2.5 کاله مخکې پر افغانستان د ولکې لیبیا ټینګولو وروسته ټول قوانین ملغا اعلان کړل. وایي ټولې چارې د شریعت د حکمونو له مخې پر مخ بیایي. د طالبانو د حکومت وایي ځبیح الله مجاهد د جمعې په ورځ ویلي په افغانستان کې د اساسي قانون نشتون د قانون خلاف معنا نه ده. د طالبانو پر مجازاتونکو اقداماتو انتقادونو په منځ کې د طالبانو ستره محکمې پرون په سرپل ولایت کې د بد اخلاقۍ په تور په درود دوو کسانو د وهلو خبر ورکړ. دې محکمې پرون شنبه په یوه خبر پاڼه کې لیکلي، دغو تورنو کسانو دوسیې د ابتدایه محکمې لخوا نهایي شوې او دوی د بند موده هم تیره کړې وه. دولت څرګندونه ده چې دغه کسان دقیقا په کوم جرم تورن شوي او څومره وخت په زندان کې تیر کړی دی. طالبانو تېره پنجشنبه په غزنی کې دوه کسان د قتل په تور په عام محضر کې قصاص کړل چې د اقدام یې په نړیواله سطحه انتقادونه وبارول. پر طالبانو یو انتقاد دا دی چې په ټولو ادارو کې خپل کسان ګمارلي او د محاکمې په بهیر کې شفافیت نشته. د اوتریش د پلازمینه ویانا پولیسو پرون د دریو خوځو د وژنې په تړاو د یو افغان پر اغوښتونکي د نیولو خبر ورکړ. دا پېښه وروسته له هغه وشوه چې یو کس په دانیوب سیند کې د وینو څاڅکي ولیدل او پولیسو ته یې خبر ورکړ، او پولیسو تر پلټنې وروسته د سیمې په یو بدنام نایټ کلب کې د دریو خوځې مړي وموندل. د ویانا د پولیسو ویانا فلیپ هاسلینګر پرون اسوسییټډ پریس خبري اژانس ته وویل، د دریو خوځو پر بدن د چړې په ذریعه ټپونه ښکارېدل او سمدلاسه جنایي څېړنې پیل شوې دي. پولیسو هلته څلورمه ښځه هم پیدا کړې او له هغې د عیني شاهدې په توګه څېړنې شوې دي. د هاسلینګر په وینا د پېښې ځای ته څېرمه یو 20 کلن سړی چې چاړه ورسره ونیول شو چې د پولیسو په وینا مشکوک سړی افغان پناه غوښتونکی دی.